پن ظالم د خینی د پاره خپل خواګه خزا زه زه د سخت به درد سره قتل کله مینوال د یخې وړ قتل کله او څنګه قتل او پچا باندې قتل کله نو ټول معلومات تاسو ته په دې ویډیو کې نه کوم دا ویډیو د ساته خل په ویډیو چې تاسو ته پوره معلومات ورسیږي د دې معلومات نه مخکې تاسو ته دا یادګینو کوم تاسو کو چاله زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نه وي او چینل نه نیو سبسکرایب کړم مهربانو کې تاسو زموږ د نیوز کلیک چینل ته سره سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټل نشان وخه چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي مینوالو واستاو زه تاکه شانتې ظلمونه کېږي چې خاوند راپاسي خپل ښځه ډېر زیاته سخته بې درده سره قتل کوي د دکې دپاره د دکې دپاره چې د خینې سهی د دوو کالو نه ګپ شپو خینې خوښه وه او خپله ښځه یې نه وه خوښه چې خینې څوک وه او د ده ښځه څوک وه د ده خپلې خینې خو دواړه خویندې وي ظالمه نو تا ولې قتل کوله چې هغه څه ټیم کې دې واده کړم هغه ټیم کې به دې دغه سوچ کړی وې یار چې دا یوه پرېږدم دغه یوې سره به واده وکړم خو د خینې دې الله تعالی کور نوس نابود کړي او دا کشان ته غرق او تباه دي یعنی د خپل د خور کور غرق او تباه کول ځکه عزتمنو چې د خور او د خینې مثال خو د خور دی عزتمن دا د یاوې په خپله ښځه باندې عمده که انظام لګولی چې زما بل چا سره لینک دی نو او زما د ښځې بل چا سره لینک دی نو ما هم غوښتل چې زه دا ایسه د مخې نه لرې کړم او زه به مې خپله مینه ترلاسه کړم خو الله تعالی داسې کار وکړ چې مینه مو ته میلاو نه شوله او ټولې دنیا ته شرمنده م شوله چې په خپله واړه باندې خپله ښځه قتل کړله او خپله لور م ورباندې قتل کړه د دکې دپاره یعنې ما ته به مخه صفا شي او خپلې خینې سره به واده وکړم الله تعالی دومره وشرمول چې ټولې دنیا ته وشرمېدل الله تعالی دې داسې حادثې نه نو مسلمان وساتي او داسې کسان دې الله تعالی په ځمکه باندې دننه کړي چې ناجایزه کارونه کوي او غلط کارونه کوي او غلط سوچونه کوي عزتمنه زموږ د سهار نننۍ معلومات د دې زه پورې د نوي معلومات دپاره د سهار زموږ د نیوز کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټلۍ نشان وښایي د ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.